السلام عليكم. وعليكم السلام. خير انت سخي؟ الحمد لله. مړه ته وړی که نه یار، دلته په ما بندیز دی، قسم دی. اوکې صحیح ده، مسله نشته. دا خوله به دې کله وګورم؟ دا پته نشته. نه زه شکی یم که نه، ته اوس الله کې جینۍ، یعنی خوله کږه نه یې چا ودې ورې په سوک والي شوي انسان زړه کې شک. نه ولی انسان څوک جوړ کړی؟ د الله پاک رخ کړی دی که نه؟ الله پاک خو انسان صحیح رخ کړی، په هر رقم کې کفیسې هر څرنګه یې که نه. نه خو باید دواړه خو سره یو بل سره مشوره وکړو، یو بل ته خو دا ځان وښیو چې زه داسې یم. پته ده، داسې دور دی که نه چې مخ پټول ډېر لازم ده. پته ده دې کې اے آی دور دی، دې کې انسانان لکه بیا جوړی کو په آی بی باندې دله جوړی جوړی قصه کې مه کې هسې هم درله جوړی. صحیح ده. اوکې ده، چادر کنه چول می و. تاسو دا ایچ کے ولی لکھئی دوستانو؟ نو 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 ولی لکھئی نہ. دا مخ بدی څنګه وګورم؟ مخ بدی څنګه وګورم؟ مخ شروع مالی وی جنې لګولې مړ خو دې شي کې نو جنې کوي تکړې دي مو خو ځان نه شو لګولې. الله خدا نه کې خو دومره میک اپ کوي، مطلب هر سره چې کولې څه کنه نو دا هر هغه کوټ یې دای مونږ ته خو نه ایزده. ولې ان سبا لکانون کوي الکان چې دا سرجری کوي، د پوز سرجری کوي، لستنی لګي په مخ باندې. اے زبین دوی ما کوم غوسه پوری سپېده ما دالک بیا راورسېږي. دالک خو بیخي په خبره نه پوهېږي. دا خو آرام ویډیو وادې اورېده انور لا بیم ښه یو یو راولېږي ځان غلی کې وادې ورې زه ورته څه ونه ویم. دالک خو بیخي په خبره نه پوهېږي. دا ولاکه بیخي په خبره پوهېږي. کلیواله ته خو بیخي وادې اورېده، بیخي د انسانیت نه ماته وراوړي. ولا په ما په دې باندې زه ګران نیم، ولا په ده باندې قسم په خدای تعالی نه ډېر زیات بدې لګېږم. دا ځکه دا شعر لیږي. اے نو تا لکان څه لیدلي چې سرجري کوي او دغه کوي؟ ولې ویډیوز کې نه راځي؟ یو الک دی ډولې نامه د هغې په فیس کې ستنه ستنه پیژنئ که نه؟ انجکشن هغې په مخ باندې لګولی. او هغه یې لګول په مخ باندې. هلکانو کې ودرېد، یو نیم بازي جړام پیدا کېږي. قربان دې شم برو، قسم دې ته دونه خالک چې ته ما دې خدای په خبره باندې پوه شوې که نه؟ هغه هلک نه دی صحیح ده، هغه د هلک په نوم باندې یو شرم دی، شرم. هلک په ستنو په سپېدو په سرخیانو ښه نه ښکارېږي، هلک په خپله څېره ښه ښکارېږي چې څه الله ورکړي په هغې باندې ښه ښکارېږي. ما ته جنې ریکوست را کوي هني نامه یې در وایخلم که نه؟ اوله دا هني څوک ده؟ هني دا څوک ده؟ جنې یو پښتنه وه لاره. اے دا غا افل نو دے دے ما تو وی وزما ولی سر نه لگی دا شخص خبره کروا او دا مون ته لگا شانتی ټټا شو ولا کار په ټول سوار شو ا دی ورې د بیت زور نه و تختې دل زمون سر قدس الکان دی ولا سر زوري دی کنه شنو مجرد دی چې څو غلطه پی خو کی به په الکان د پاسه را ټوب کای خاچې ته خو ګوري چې ولی وسره ناست نه تکونه ورکه چې ته بیا ریکوست راچې. ها دا اسې ځان سیاست کوي، ته د جنکو په سیاست نه پوهېږي، ته لا وړی قسم دی.
دا یونی مبازی جنی زان مخ کی کنان یونی زوب سیو سیاست تو کم پدیاله کا الگ بزان خوشکم خو پا آغا الگ بانی چاغه د جنکو چپړو سی په دې سیاله کو نه وادر چې جنی تا وادر د لری نه وادر د مشاهده ولا په چپېړه ورکای دا چې سنگل ام تا پته ده جی وسه تاسو لایو نه راغل ما ته ټول دلته لیکل وی ولی لایو راغل ریکوست ورته ما ته دا خبر مو ځله ولی نه یې راغل ما ته دا خپل پته ده قسم دې زه سنگل ولیم کنه جنکو ناز نشم وړی او د جنکو خسل ډرامې دی یو وخت د لاندې اصل مکر دی ولی زنن خپایم ولی مال جنن تاسو نه کو زړه مور تاسو ته مل وینم دا ورکهګه ما خپل غلط نه وزګی چې لا شو اړ ته زما باندې نازونه کې چا جد شو چې وزګار نو نه هیڅ نه راسي نه ولی ارې جنې ته خپل مې په خپل ټولي جنکو ډرامې بازی دي پته نشته ما خدای ته جنګین دل دلی او اګان سلام علیکم ته بالغ شو کنا جی ته بالغ شو ته بیاسان بعض جنګی دا سی کنا لکه وس مطلب جنګو په مخ کې بخی او چې څنګه لک مين आवाज بدل کی دا आवाज بدلی راشه کته ودیږي ما دې خدای و چې جنګو کوم ډرامې زده دی هغه سیدون نشته خدای یو نیم باز زمونږه لک کونی را نه لاندې کړي وا دې د لاس زوړ خاري ته جوړ کړي لاس پر کش کړي منډي ورلوي چې خبر شو دې د بیا دا چل نه کوي لکه د مچ لاسونه مګي یا الله نو بیا دا چل نه کوي لکه د مچ لاسونه مګي زه دا تاسو وایم هیڅ کلبم الله مې تکبر او غرور په زړه کې نه راولي خو زه د جنکو غلام نشم جوړې د وخت زره سنگل مو سنگل بیم دا حساس ویډیو وګوره خپل کار بکې دوستانو هغه وی وی وادي ورېدو کو په درې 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 سورې سمونه درې وانی مې هغه وی په شپږشتم هغه وی په شپږشتم کو په شپږشتم ستوري جګه کړي کو په شپږشتم کې هغه کني کې ته بیا ویرې دلی و تخت نه ما ورته د بلی کاون نه راشن بي کی کاون مې لري نو ولي کاون مسله ده هغه وی زما کاون دي مسله ده لایف باندې و بل کاون راشه مسله نه ده بل کاون نه راشه بل مو ټول دنیا ته ویلي وادي ورېدو بہانے ما کتلی اردو سو گئی پارسی سو گئی اردو زمان پختانا دا مورانای جبا چی دا پخت او دا بیا چیز دا پختونا وروارا میانو بیا بزد سکوم که بیا هر کس تا هر لنگویج سڑی را لی انگریز را لی انگریز سر با انگریزی ویم که داری می اچوک داری که چی خبری کوری زبا داری جبا ویم ویتا انگلیشیز دکرا انگلیشیز دکرا ما پا دی ٹک خوب استه دی مطلب څه دی یعنی خوب استه یعنی خی خی اور دا به څنګه وته څنګه خودی چی تور استی خودی چی تور استی یس شما بخته انګلیش کی په انګلیش هاو ار یو یو ال از گود اخ نا یو گود یو گود یو گود یس ایم گود وات اباوت یو یو ار گود یس ائی ایم یو ار ٹوڈے گود راضی ماتا ماشاءاللہ او پنجابی در تے راضی پنجابی اردو اسی خود تے پنجابی پنجابی زتا پکی چنجی گو ریوا دے رے خوچی وا جب میز دکڑا بس تے نو اردو تو وی تے ٹولی جبی راضی اول جبی نہ راضی او چکمی جبی خلق رسمی جبی دی بای دا او از دا کی پنجابی اس رسمی جبی دا نہ دے ٹول فرانس کی فرانسی وائس تا وا فارسی کی خبری کئی تول نہ فرانسی وس رسمی جب جی کمی دی باید آغا از دا کم پنجابی وس پر رسمی جبو کی رازی چی کم کنٹری کی دے کی کم جبا دیر ہوئے لکھی گی دے کی دوچ انگلیش وائی دے کی دوچ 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 سے درازی پرانسوی وائی مالا نرازی ایش لبی دی شو دنکی شو بیتی شو دا قدری سالور پینزل ٹکی میدن از دا کڑی مرسی بوکو متمازل مادام میسیو دغه څلور پنځه ټکي مې دا غېږه بوجده کړی څلور پنځه مې د دې زده دوه مازغه مزره کوم دي چې زبوا دی.
Prida. Ali zat huwa mtal legacy arbiz daka. Tasab zam khwan gay. Arabi mi yad da kayf halu ka ya normalu ka gulba tarpalu ka ya shamalu ka mi bache afghanu ka yu bache pakistanu ka. Le matlab ta afghan bache ze pakistan bache. Ha. Wi esma. Ta na da iz da bihi. مات رازي مات كاونتينج رازي واحد اثنين ثلاثة خمسة أربعة أنت كيف أنت مية مية وشكرا داس لك لك رازي دا كوني خبري بكي سنجا يستقري مية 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 نا أنت مية مطلوب زي خيام خيام داسي مية خو خاوين تواي بنجابيكي اللي والا سنجا چل دي آغا سر چابا خبري دي نور اشتار تك للي جوڑي استام آزغا دا غير تايم نا استاوڑي استام آزغا والا دا کانٹرول نبار کی جرور مي یو راولیگا دو راولیگا تخو سرنی نموگی جوڑے کانا یارا تسنگا لیوانیشو که سنگا یار اورے لی قربان کے بول وکم جتا ما پدی تو کا کی وا دی اوریدا ولی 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 کا گیم لگے چا سر پلے کا کتا تا مسئلے ز بلا رہے سم کی قربان قربان دا رکی کنا ریسٹرکشن رازی گیم نہ کو ما دی اوریز اوکے قربان صحیح دا ہنتے لازم ہے اجازت دے ولی او ورش ورش اللہ کو ما واجی خراب شبی دا وا دی اوریدا گیم پسلاڑو خس خس گیم نہ کئی کئی دوستانو میسج را تا وکړ لیوا دی ورته زغه په انګلیش نه پویګم دغه خو بریت راځي نه نستا ولې راغلی په دې ست دی لایټ سره دا ویزیبل لایټ سره ویزیبل لایټ سره نو مخ پورا ښکاری چې لایټ کم شي بیا کمی اصلي چیرہ به کله وینو اصلي اصلي دا اصلي ځای کنه زما ولی دور بدرنگ ایسا نه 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 ماشاءالله دنیا چی سوزی زقو دی ستا پا دی وجود کی خوزی سنگای طبیعت تی خواهی الحمدلله دالله نرازیم خدایا با دنیا کی دی چه قسم قسم زناور پیدا کردی خدایا Hi, Kevul. Welcome. Haan, Wali. Nandeyo, da kapli. Hi, Kevul. Hota da si shim kunda maare, da si shim kunda maare. Kha, dal ta moro avdi. Padi bojoi ta chake. Wali. Haan, agi sara chake. Uwaya, uwaya. Uwaya, wali no wali. Kha, tsa wa sara ke, uwaya. Za, isam na. ویک اگر لکھلی دی وی ما قتل چی بریتو نہ دشتو کنا دشتا کنا ولی تا تر بخپل کټ شمانه کټ کړي ما کټ کمنه ها کټ کما ها کټ کم او زه ویر ته تر ستری کوز دراچو صحیح ده اوکي مجبورې چیرې وړینو